बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ستړی مشئ د پښتو electrical tutorial کې موږ به نن جوړو reverse and forward push button. reverse forward د push button نه به موږ څنګه کنټرول کوو موږ به ښیو تاسو ته په ډایګرام کې. نو موږ سره به ډایګرام داسې وي چې لومړی به موږ سره راشي 20 بیا به موږ سره ولګي half push button به موږ سره ولګي او بیا به موږ سره راشي لاندې بیا به موږ دونه به سپلای دلته on push button او بیا به سره به اوس C2 هم سره آن شو C1 هم سره نه سره لاک باندې دا سره څنګه آف شو MC هم سره نارملی کلوز کې هم سره کنه هغه نارملی اوپن شو نو هغه به هم سره دا کانټاکټرز چې کوم د دې لوف د دې نه تللی و هغې مونږ سره چې دی نو کانټاکټس اوپن شو کانټاکټس مونږ سره اوپن شو نو مونږ سره به C1 کار نه کړي او C2 مونږ سره به په دې اړه باندې ریورس کرنټ را روان شي فارورډ به مونږ سره نه ځي که چېرې بیا مونږ موټر فارورډ باندې روانو نو بیا به مونږ آف پوش بټن ووهو او مونږ به د دې د C1 پوش آن کو نو مونږ سره به C1 کانټاکټر آن شي C1 کانټاکټر چې مونږ سره څنګه آن شي نو C2 به بیا مونږ سره کار نه کړي ځکه چې د دې LC باندې مونږ دلته کوایل راوستی دی د LC باندې چې کوایل راغلی دی نو دا مونږ سره چې څنګه دا مونږ سره افریډ شي نو دا مونږ سره چې څنګه افریډ شي نو مونږ سره به دلته کې LC چې دی دا NO شي نارملي اوپن شي نو دې ته مونږ کرنټ نه راځي دې له مونږ انټرلاک هم وکړو دا مونږ سره د موټر به مونږ سره فارورډ روان شي او بیا چې مونږ دا وکړو نو دا به مونږ سره فارورډ روان شي تھینک یو ستاسو دا ویډیو خوښه وي نو لایک یې کړئ شیر یې کړئ او د ګنټې دا بټن خامخا ووهئ او زموږ چینل سبسکرایب کړئ د نوې ویډیو د راتلو چې نوې اپډیټ تاسو ته د ټولو نه مخکې ملاویږي تھینک یو ویری مچ د الله په امان